ته چې کوم دی د غریبانانو ډیر زیات ملګری دی او ټول عمر یې د دې کیسه چې د غریبانانو خدمت کړی دی او ولله دی ډیر خوشحاله کا لکه مطلب دی چې د بیټرۍ کار راشیم دی یا حل کوي که مطلب دی چې داسې د غریبانانو زکات کار راشیم دی حل کوي که د یتیمانانو څه شی راشیم دی حل کوي نو زه د ده نه ډیر شکرګزاره یم او د الله نه اول شکرګزاره یم او بیا د ده نه شکرګزاره یم چې داسې کار دی چې دی ډیر زیات غریب دی او بل هغه چې کوم دی دی هم ډیر زیات شاید هم ورسره ډیر زیات همت کا او بس خدای پاک پروزیګار دغه خلک هم خوشحاله کا چا څوکم خلک ورسره مدد کا او بلک خبره دا چې غریبانانو ډیر ملګری دی الله دی ډیر خوشحاله کا او الله دی په بچو او په دغو باندې برکت کیسره خولې په سر کا دا چې دی پولیس ځوان دی موږ ورته حکومت یو دا حکومت دی اسلام له راځي نو دا حکومت یو حکومتي پیغام لارک خوشاله اوسې عزتمن شې الله یې اجر ورکړه او راځئ خیرات ته چې وریجې وخورو چې هر شرط دی بریالي اوسئ.